دیو عالم کلیپ وایرل شو دے ورغینه دومره زور ورکړل چې هر سړی دا شیر کوي چې ګوره یاره تراوی نشته وای موږ د چا ومنو د قران ومنو تراوی کوي شل رکات تراوی شل زبه دې باندې لګه خبره کول غواړم او دا ډیره زیاته ضروری ده شل رکات تراوی چې دي دا جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی دي او دا دې کول ضروری دي دا به کوي دا سنت موکده دي نبی علیه الصلاة والسلام شل رکات تراوی مونږ کړی دی صحابه و سره کړل بیا نو دا خبره کول بیا د امت ځوانان په سره روان دي چې څه خبره په شریعت کې اسانی وګوري بس یاره وای دی کس دا ویلی وای موږ د چا ومنو د قران ومنو د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ومنو بیا د خلفای راشدین ومنو بیا د علماي حق ومنو مشکات شریف جن نمبر دو په مناقب عمر کې دا حدیث ده ان الله تعالى جعل الحق على لسان عمر وقلبه دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ په جبه باندې الله تعالی حق جاری کړل او دا هغه بړګی چې کم سوچ راځي هغه حق ته مشاجرات دي صاحب په دي موافقات عمر کې وګوره موافقات عمر کې بیان زیږي چې قرآن آیاتونه نازل شوی دي دا غي مشوره عمر نبی علیه السلام له ورکړل کده پر دې آیات دي که په مقام ابراهیم کې دوه رکاته مونځ دی که د جنګ بدر مشوره وه تاسو وګورئ په موافقات عمر کې بیان ځینو داسې دي په دې کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نبی علیه الصلاة والسلام له مشوره ورکړې ده بیا څلور مذاهب دي مذاهب اربعه امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعي امام احمد بن حنبل رحمهم الله تعالی اجمعین په دې څلور خلک چې وایي په څلور مذهبه په دې څلور مذاهبو کې تراوی شته خو د تراو د سره انکار کول او یا دا خبره کول چې یاره دا قیام الليل دی د دې نه تهجد مراد دي تهجد ټول کال وي تهجد ټول کال وي او تراوی چې دي دا صرف په رمضان کې دي الله تعالی دې موږ له د کولو توفیق را نصیب کړي شل رکاته تراوی دي ایک دو سپارې پکې څوک وایي چې پابند یو ګنټه پې لګي که درې سپارې پکې څوک وایي چې یو نیمه ګنټه لګي او که یو سپاره څوک وایي یو ګنټه لګي نن سبا په اته بجې مونځ دی دا کم نعمت دی چې سړی ماسخوتن په اته بجې مانځه له راشي او په نهه نیمې بجې د جومات نه وځي څومره خیرونه او نیکیانې وکړې زه ځوانانو ته دا وایم د سوشل میډیا استعمال د دیندارۍ دپاره وکوئ د اسلام دپاره وکوئ د دې انسانانو د خیر دپاره وکوي د کار خیر دپاره وکوي زمونږ د دې مظلوم او غم ځپلی شوي قوم د پرمختګ دپاره وکوي دا تعمیري سوچ وکوي اصلاحي سوچ وکوي تنقید برای تنقید مه کوئ تنقید برای اصلاح وکوي د دې نه به څه جوړ شي موږ له تعمیري رغېده پکار دي اوس که یو سړی په یو خبره کې خطا شي او غلطه ووایي ټول به هلته کوټ کوي دومره موږ د دین نه بېزاره شوي یو دومره موږ د دین نه تنګ شوي یو دومره موږ د دین نه فرار غواړو دا الله نه یره پکار ده موږ مسلمانان یو الله تعالی قرآن نازل کړل الحلال بین والحرام بین حلال او حرام هر څه واضح دي او دنیا به بدله شي پیړۍ به پناه شي انسانان به لاړ شي راشي خو د الله کلام وو د الله کلام دی او حق وو او حق دی چې صحابه اجماع کړل په تراو باندې ته دې څوک انکار کولی شي او نبی علیه السلام فرمایي علیکم بسنتی زما سنت لازم ونیسئ.